تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. سورة لهب مکی سورت ہے. تبت یدا هلاک شوړ دوړه لوسنا ابي لهب دی ابو لهب وتب او هلاک شو هغه ما اغنى عنه هیڅ پکورن غای دهغه ماله مال دهغه وما کسب او هغه چې وګټل هغه سیسلا ډیر ضربن نفسی هغه نارن یورتا ذات لهب چې د لمبې والا بوي وامرأته او شزد هغه هم حمالة الحطب چې روړین کې واد لرګي فی جیدها پڅړ ته هغه کې بوا حبل رسي من مسد منجه کلک رسي. لهب دی رسول الله صلی الله علیه وسلم تر و خپل نوم یې عود العزا و خود ابو لهب په نوم باندې مشهور و. د ابو لهب معنا د پلور د شغله د ډیر کشله و او ډیر سخت و او ډیر مال پرست انسان و. مول ډیر خوښ و. ورز رسول الله صلی الله علیه وسلم تر روغای او پښتنه تر وکړه چې زه د تو دین ومانم نو مو ته څه ملاو شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل هغه څه درته ملاو شي څه چې نور مؤمنون مسلمانانو ته ملاويږي. هغه ویل د مو د پورا څه فضیلت شته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل نور څه غوړي چې دای ور ودل نو هغه ورته وویل تبا د شیده سدین چې زه او نور خلق پکښ برابر وي. د حدیث ابن جریر ذکر کړی دی. ورنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډیر تکلیف نه رسول. د ضد عناد د وجنه اسلام ته نه راتلل. ورید رسول الله صلی الله علیه وسلم د صفا غونډې ته وخت ټول خلک رټول کړل. ټول ته په هر قبیله د پلونی قبیله ټول ته وویل او بیا یې دا خبره ورته وکړه که زه چیرې توسې ته داسې خبره وکړم چې د غره په شوق شیو لشکر روان دی په توسې حمله کوي او توسې به دا خبره ومنئ. خلک وویلې چې یې میش به ومني میش هیڅ چیرې د تو نه درویغ نه دی واورېدلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل توسې ته خبر درکوه چې د مخکې نه سخت عذاب روان دی په دې باندې د ټول نه مخکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر ابو لهب وویلې تبا او برباد شه د دې د پوره د مجرو جمع کړي. په یو بل روایت چې دا هم دی چې هغه کونه روچت ک او رسول الله صلی الله علیه وسلم پر ولي. د حدیث بخاری او مسلم د ذکر کړه. د دغه شذ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دشمنی کې شپره د تیرول د خپل خاوند سره تعاون کوو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دشمنی کې د هغه د شذ نوم جمیل و. دا د ابو سفیان خور و او د اسلام او د رسول الله صلی الله علیه